دا خبر زلی باری تحصیل کې تیر ورځ کویتا غورځېدلی ماشوم د ډېرو هڅو باوجود هم راونویستلی شو پکېم وروستو چې هماغه کویې د ماشوم قبر ګرځولی شوی. نور تفصیل اخلو د خپل همکار جانزیب آفریدی نه په دې رپورټ کې. دا وخت زه موجود یم د خیبر ضلع باړې تحصیل عالمګدر په علاقه کې، چېرته چې پرون د درو بجو په ټایم کې یو درې کلن ماشوم د یحیا په نوم باندې دلته د مخکې نه په کلنشیو یو کوي ته غورځېدلی و. د کوي ډوبوالی چې کوم دی هغه 215 فوټه دی او د هغې چې کوم کلاوالی نو هغه صرف 11 انچه دی. د پرون درو بجو نه د ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 د مقامي خلکو کوم چې په دې علاقه کې د کویانو والو وال خلک دي هغوی دا اپریشن شروع کړی و، خو د بده مرغه د هغه کوي چې کوم لاندې پاس خوله دغه دومره تنګه ده چې دې ماشوم ته رسۍ ممکنه نه شوه. بېګا ټوله شپه هم په دې باندې اپریشن جاری و او نن د ورځې هم ټوله ورځ په تېره شوه او دا اپریشن وشو، خو دغه ماشوم یحیا ماشوم چې کوم دی درې کلن هغه د کوي نه رو نه ښکلی شو. نو اوس دا فیصله وشوه نن د ورځې 3 بجې چې دې ماشوم جنازه به بومدیزي کې ادا کړی شي او دغه کوم چې کویر دی د قبر وګرځولو دي نه پس هم کوششونه به کېږي که نور داسې یو نوی جدید طریقه راووت او دا ماشوم ریکور کېدای شي. نو کېدای شي چې بیا یې هم وکړي په د ضلع خیبر تقریبا چې ټول څومره خلک دي هغه که لوی دي که واړه دي که مشران دي که زاړه دي په دې غم کې دې خاندان سره شریک دي او دې دپاره دلته کې دوی راغلي دي او په دې غم کې ور سره شرکت کړی دی. د دې نه علاوه زموږ چې کوم منتخب پارلیمنټرین دي ایم این اے ایم پي هغه هم راغلي دي او د درو ګروپو نغدو اعلان یې د دې غمزده خاندان د پاره کړی دی. کوم چې زموږ تحصیل چیرمین دی مفتي کفیل صاحب هغه د خلکو نه دا اپیل کړی دی که په دې علاقه کې نور داسې کویان وي یا داسې خطرناک ځای نه وي چې هغه دا خلک په خپله ځان باندې دا نه شي بندولی نه شي کولی، نو د ټیمې دفتر ته دې را شي په حکومتي خرچه باندې به د هغه خطرناک ځای نه او کویان دی بند کړي چې دارنګې حادثاتو نه نور خلک بچ کړی شي.